سلام په وړاندې کولو سره خبری ساعت ته ښه راغلاست. په سر کې د مهمو خبرونو لنډیز. پر بایومیټریک ټاکنو یو وار بیا د ګوندونو ټینګار. ګوندونه او سیاسي بهیرونه خبرداری ورکوي که په ټاکنو کې د رای ورکوونکو بایومیټریک ونه شي دوی هم د ټاکنو پایلې نه مني. استفاده از تکنولوژی بایومیتریک در شهرها و مراکز و محلاتی که اینترنت وجود دارد باید به صورت آنلاین باشد، زیرا استفاده از آفلاین با موجی بزرگی از آرای تکراری و باطل روبرو شده. د بایومیتریک په دستگاهو که معلوماتی ستونزه د رای ورکوونکو د بایومیتریک کیدو دستگاهو د رای ورکوونکو د ټولو معلوماتو د ثبتېدو او د معلوماتو د بیلېدو وړتیا نه لري. کمیسیون مسائل انتخابات هیچ وقت نتونست حداقل در جریان تجربه کاریشان یک تصمیم درست در وقت مناسب اتخاذ بکنند. د کندهار معروف ولسوالۍ کې هوایي برید خلک وایي د دولتي ځواکونو بمبار کې د یو کور څلور کسه مړه او دیرش نور ټپیان شوي دي. د بدخشان او سرپل د دو کانونو تړون د کانونو او پټرولیم وزارت د بدخشان د سرو زرو د کانونو تړون او د بلخاب د مسو کان دو ګډو شرکتونو ته وسپارل. د سولې د نوبل جایزې اعلان. د روان کال د نوبل جایزه د داعش پخوانۍ ښځینه زندانی نادیا مراد او په کانګو هیواد کې جرایي ډاکټر دینسته ورکړل شوه. دا هم پوره خبرونه از سید یمالیم. ګوندونه او سیاسي بهیرونه خبرداری ورکوي که په ټاکنو کې د رای ورکوونکو بایومیټریک ونه شي دوی هم د ټاکنو پایلې نه مني. دوی زیاتوي اوس د رای ورکوونکو د بایومیټریک کېدو زمینه برابره شوې او اوسمهال باید د رایو پر شرایطو برابر ټولو افغانانو ته که د هغوی تذکرې سټیکر هم ونه لري د رای ورکونې زمینه جوړه شي. دلته په کابل کې د یو شمیر سیاسي ګوندونو او بهیرونو استازي راټول شوي او د رای ورکوونکو د بایومیټریک دستګاهو د کار اخیستنې د څرنګوالي په تړاو غبرګون کوي. دوی وایي په هر هغه مرکز کې چې لا بایومیټریک دستګاهو کار وانخیستل شي باید رای باطل اعلان شي. استفاده از تکنولوژی بایومیټریک در شهرها و مراکز و محلاتی که اینترنت وجود دارد باید به صورت آنلاین باشد، زیرا استفاده از آفلاین با موجی بزرگی از آرای تکراری و باطل روبرو شده که تصفیه آن باعث دشواری های زیادی می شود. سیاسی ګوندونه او بهیرونه د رای ورکوونکو د دوو ګوتو عکس او دغه راز د هغه د تذکرې ثبتېدل د درغلۍ د مخنیوي لپاره اړین بولي. بایومیتریکی واقعی می خواهیم، بایومیتریکی که ملت ما را بتانه راضی کنه. ما طرفدار عزیزیم. همچنان این حق خود می دانیم که قراردادی که با در رابطه با بایومتریک شدن انتخابات با کدام کمپانی شده، احزاب و مردم افغانستان از جزئیات قرارداد خبر باشد. اخوا د ټاکنو خپلواک کمیسیون که څه هم له بایومیټریک دستګاهو څخه کار اخیستل په ټاکنو کې د درغلیو د مخنیوي لپاره یو ښه غوراوی بولي، خو زیاتوي چې یوازې هغه کسان به د رای ورکونې حق ولري چې په تذکیرو یې سټیکر لګول شوی وي. ما فکر نکنم که ما بتانیم آنلاین کار بکنیم. اگر حکومت افغانستان قادر شوه که به 21,000 محل اینترنت توزیع کنه و بتانه اینترنت تامین بکنه، طبعا که ما خوش هستیم که آنلاین شوه، ولی اگر اینترنت مساعد نشد طبعا که ما آفلاین پیش میریم. بلخوا ولسمشر غنی وایي چې حکومت د ټاکنو ترسره کولو ته ژمن دی. بدون انتخابات نظام مردم سالار تحکیم پیدا کرده نمید. امید برتان ثابت شده باشه که خادمتان کسی است که عوض از اینکه یک بخش قانون اساسی را محکم بگیره که 5 سال از دوره ریاست جمهوری، بخش دیگر محکم گرفت که انتخابات بعد در روز معینی که تاریخ قانون اساسی گفته بر انجام شد. لا اصلی رای نه د جعلی رای د جلا کولو لا بهیره د کره څارنې څرنګوالی د حکومت له لورې د بایومیټریک دستګاهو د برابرولو د تړون په تړاو د معلوماتو ورکول او د ټاکنو د نظام بدلون د سیاسي ګوندونو بهیرونو له نورو غوښتنو دي.
د رای ورکونکو د بایومیټریک کېدو دستګاوې د رای ورکونکو د ټولو معلوماتو د ثبتېدو او د معلوماتو د بیلیدو وړتیا نه لري. که په آفلاین ډول له دغو دستګاو کار واخیستل شي، تکراری معلومات هم ثبتېږي. په دغو دستګاوو کې دا امکان شته چې د یوه کس د ګوتې نښان د بل چا له تصویر سره ثبت شي. اخوا د ټاکنو خپلواک کمیسیون دا ستونزې مني، خو زیاتوي د رای ورکونکو بایومیټریک کېدو د ټاکنو په روښانتیا کې مرسته کوي. د بایومیټریک پیژندنې 22000 دستګاوې د بایومیټریک دغه ټولې دستګاوې د ټاکنو خپلواک کمیسیون ته رسیدلې، او دلته د کمیسیون کارمندان په دې دستګاو کې د انګلیسي ژبې تر څنګ په دري او پښتو ژبو پروګرام یا سافټویر لګوي او دا راز ولایتونو ته د لیږدولو په موخه دغه دستګاوې بسته بندي کیږي. خو دغه پروګرامونه چې په دې دستګاو کې لګول شوي تر کومې اندازې خوندي دي؟ د بیلګې په توګه یو له دغو دستګاوو څخه د ټاکنو په ورځ په ازمایښتي توګه کار اخلو. لومړی د بل کس دوه ګوتې او نښې، بل پړاو آن زما تصویر. په درېیم پړاو کې دغه دستګاه باید په سټیکر لرونکو پیژندپاڼه کې د رای ورکوونکي عکس تشخیص کړي، خو دغه دستګاه بل عکس هم منلی شي. په پایله کې د دوو کسانو د پیژندنې جزئیات او د کاغذ په نسخه کې د یوه رای ورکوونکي په حیث لاسته راوړي. کمیسیون مسابقه انتخابات هیچ وقت نتونسته حداقل در جریان تجربه کاریشان یک تصمیم درست در وقت مناسب اتخاذ بکنن. اولموز که پسانها باز با دشوری ها و مشکلات مواجه میشن. په آفلاین توګه د دې دستګاو د بیا ځلي رایو د ثبت په اړه سیاسي ګوندونه هم اندېښنه لري. عکسی چهره حتما باید اتوماتیک بایومتریک انفارمیشن سیستم باشه. اگر چنین نبود معناش ایست که هر رای دینده میتونه دو انگشت بگذاره و عکسی چهره را نگیره، عکسی چیزی دیگر را بگیره. حتما با عکسی چهره به گونه ای باشه که بجز عکسی چهره عکسی دیگه گرفته نشوه یا دستگاه اجازه نده. خود ټاکنو خپلواک کمیسیون د آفلاین پر مهال د دې دستګاه کې ستونزې مني او وایي د بیا ځلي رایې مخنیوی به له ټاکنو وروسته او له انټرنیټ سره د دې دستګاو د نښلولو وروسته ونیول شي. ای ارتباط میگیره که ما چطور نظارت میکنیم، چطور میکانیزمایی را میاریم که اینه تو مردم ها نتانه که عکس از یکی باشه و انگوش از دیگه کس باشه، تذکیر هم از کس دیگه باشه. دغه کمیسیون ټینګار کوي په بشپړه توګه له دې ټاکنو څارنه کولی شي، سو په ټاکنو کې روڼوالي سره مرسته وکړي. له بایومیټریک څخه د ګټه اخیستنې فلسفه په ټاکنو کې د بیا ځلي رایو او درغلیو د مخنیوي په موخه ده. خو لیدل کیږي چې په دې دستګاو کې د بیا ځلي رایو پیژندنه نه کیږي. اوس خلک پوښتي چې دغه دستګاوې تر کومې کچې په ټاکنو کې له روڼوالي سره مرسته کولی شي. د کندهار د معروف ولسوالۍ اوسیدونکي ادعا کوي د دولتي ځواکونو په هوایي برید کې د یوې کورنۍ څلور غړي وژل شوي او کابو دېرش نور ټپیان دي. د قربانیانو کورنۍ له حکومت عدالت غواړي. اخوا د کندهار والي په معروف ولسوالۍ کې هوایي عملیات مني او زیاتوي د پیښې په تړاو یو پلاوی ټاکل شوی دی. دا د معروف ولسوالۍ د هغه کسانو خپلوان دي چې د دوی په خبره پنجشنبې په ماښام یې د واده پر کاروان باندې د هوایي ځواکونو له لورې برید ترسره سوی دی. دا کسان وای د پنجشنبې په ماښام یې د معروف ولسوالۍ اړوند د شادي خېلو کلي اړوند یو دشتي سیمه کې د هوایي ځواکونو له لورې د واده کاروان په نښه سو چې د یوې ماشومې په ګډون څلور ښځې پکې وژل شوي او د ماشومانو په ګډون 28 ښځې ټپیانې شوي دي. دا ځای باندې پر موږ باندې تیاری راغلی، تیاری خو دغه هم پر ګرځېدلې، دلته چې راورسېدو نو پر موږ باندې ټکان شروع کړو. تیاری سپیر راوکې، داسې پیر راوکې، مټر د مخ سیټو، د مخ ټایرو، د شا ټایرو نه وویشتل، د مخ په سیټ کې بې زنانې زخمیانې کې په هغه کې دوه هلته پر ځای پر ځای شیطان سوي دي. دا نور چې موږ کومه رسدګي کوله د کلینیک یا دغه ته دلته پر لارې دوه زخمیان را سوي دي، څوک د ګړنګ په مانده کې هلته ورته وایي هلته یو شي درته سوی دی، یو دلته پر رسان سره دلته رارسېدو دلته یو شي درته سوی دی. بلوری د کندهار والی وای د جمعې په ماښام د معروف ولسوالۍ پر امنیتي پوستو وسلوالو طالبانو بریدونه وکړه او په جګړه کې دواړو لورو ته مرګ ژوبله هم اوښتې ده. خو د جګړې پر مهال ملکي وګړو ته هم مرګ ژوبله اوښتې ده چې د ټاکل شوي پلاوي تر څېړنو وروسته به په ډاګه سي چې پر ملکي کسانو د کم لوري برید ترسره سوی دی. پلاوی استولی دی که د هوایي قوتو د خوا څخه دا کار سوی وي، هم به دا سپیناوی وسي او که مثلا نور د دشمن کم اوان یا مثلا توپ یا نور داسې سلاوې چې بدبختانه اوس یې زموږ مخالفین که په داخل کې دي او که د سرحد ای خواته دي، هغوی په دوی په هغه سلاو سنبال کړي دي. خو په معروف ولسوالۍ کې د وژل سو ملکي کسانو کورنۍ ادعا کوي چې برید د افغان هوایي ځواکونو له لورې ترسره سوی دی او دوی له حکومت څخه د عدالت غوښتنه کوي.
ولس مشر غنی د بلخ له یو شمیر اوسیدونکو سره په لیدنه کې ژمنه وکړه چې حکومت به د بلخ ولایت د امنیت ساتلو او له ترهګرۍ سره د مبارزې په کار کې اغیزناک پروګرامونه عملي کړي. ولس مشر غنی د افغانانو پر یووالي ټینګار کوي او زیاتوي چې اختلافونه د ناامنۍ د دوام عامل ګرځي. ولس مشر غنی بلخ ولایت ته د خپل دوه ورځني سفر په ترڅ کې د دې ولایت له یو شمیر اوسیدونکو سره ولیدل. ما پایه همه چیز وحدت فکری ماست. وقتی که افغان ها متحد باشند قوت را من در روی زمین نمیبینم که ما را شکست داده بتانه. ما که صدمه بود گرفتیم در تاریخ از کودابینی های خود ما بوده و از رقابت های کوچک. ولس مشر غنی په داسې حال کې مزار شریف ته راغلی چې د بلخ اوسیدونکي په مزار شریف ښار کې د جنایي جرمونو له زیاتوالي اندېښمن دي. مشکلات جدی دیگی که ما در داخل شهر داشتم واقعا تشکیل پلیس ما و امنیت ملی ما تشکیل بسیار خرد است که ما خدمت شما هم حضوری رساندم. اوس محل د بلخ ولایت د چمتال، چهاربولک، بلخ، شلګره، دولت آباد او شورتی پولیسوالی له امنیتی پلوه زیانمن دي، خو ولس مشر غنی ژمنه وکړه سو د بلخ د امنیت ټینګښت په موخه به پروګرامونه عملی شي. هدایت واضح ما به شما ایست که امنیت چهار ولسوالی بلخ صدر امنیت ملی افغانستان گرفته میشه. لدی سر ولس مشر غنی د بلخ اوسیدونکو سره ژمنه وکړه چې په دې ولایت کې به هوایی دهلیز جوړ شي سو د هیواد سوداګریز توکي له دې دهلیزه د هند په ګډون نورو بهرنیو هیوادونو ته ولیږدول شي. د ولسی جرګې د ټاکنو سیالي یو شمېر نوماندانو ته سیاسي لوبه ده، خو ځینو نورو ته بیا د ژوند پر اصلي موخه بدله شوې. د هېواد د لامبو وهنې د پارالمپیک لوبډلې لوبغاړی او د ولسی جرګې کاندید ملک محمد وایي دی غواړي پارلمان ته په تلو سره د معلولانو استازیتوب وکړي. نوموړی زیاتوي که بریالی هم نشي له خپلو پروګرامونو نه تیریږي. د سهار په لومړۍ کې د ټاکنیزو مبارزو د ترسره کولو لپاره پروګرام برابروي. شپږویشت کلن ملک محمد صابر لس کاله کېږي د هېواد د اولمپیک د ملي کمیټې د لامبو وهلو لوبډلې لوبغاړی دی او اوس د ولسي جرګې په ټاکنو کې د یوې څوکۍ د ګټلو په موخه له کابل ولایت څخه نومان دی. بیانه میتوم، مسابقه میرم، تمرین میکنم، درس میخوانم. یعنی یک چیزی شبه که برای دیگه جوانه یک الگو شبه باید و مردم بفهمه که یک شخص دو پاش قطع است میتونه در شورای ملی و در سیاست داخل شبه. یو لسیزه مخکې کابل کې د تیرو جګړو د پاتې شوي مین چاودنه کې یې پخې له لاسه ورکړي، خو له پخو نه دی غورځېدلی. هغه د درملنې لپاره د امریکا متحد ایالتونو ته لاړ، هلته یې دوه کاله ښوونځی ولوست او هیواد ته د بیرته راستنېدو سره سم د اولمپیک کمیټې د لامبو وهلو په سیالیو کې د ګډون په موخه یو شمیر بهرنیو هیوادونو ته سفر وکړ او بریاوې خپلې کړې. در مسابقاتی که ما اشتراک داشتیم اگر بردیم هم یا باختیم هم ما مایوس نشدیم، همیشه تمرین کردیم و با دنبالش رفتیم و این ورزش بود که ما را برای ملک محمد در افغانستان تبدیل ساخت. په همدې حال کې د ملک محمد خپلوان د زده کړو دوام او پرمختګونو ته د هغه د مینې په اړه خبرې کوي. ملک دیروز به خاطر ورزش دستاورد بلندی آورد با افغانستان و امروز میتونه که خدمت بیشتری داشته باشه، به یک چیز برسه که با مفلکت ما یک خدمت بکنه. تیرونه هم تاکنیز مبارزی تر سره کرده وی او دیدی ونی پا لمره ورز هم دغه کار تا درسی دولور پارا لکورا به هر راود. پروستی لاره تا درسی دولور پارا دگم پرتکولو پا موخه لحر سولانده پرخپلو پلاویانو املاترو داده دهی. د کرنې او مالداری وزارت غواړي پر حیواني مرغۍ د انسانانو له اخته مخنیوی وکړي. دغه وزارت درې میلیونه څارویو ته د واکسین پروګرام پیل کړی دی. د مسؤلانو په وینا د دغه پروګرام عملي کېدو ته اووه سوه کسان روزل شوي. په همدې حال کې د انتاني روغتون مسؤلان وایي هره میاشت د حیواني مرغۍ کابو شل ناروغان هغوی ته رسول کېږي. تبا او لړزه لري، د څیرې رنګ بدل شوی او له ډېره درد یې بدن ډېر ستړی او خسته ښکاري. ګلزرین له یو کال راهیسې په حیواني مورخه اخته شوې ده او شپږ ورځې وشوې چې د کابل په انتاني روغتون کې تر درملنې لاندې ده. وطن رد می یک چند روز پیش هم هر چیز خوردیم، پنیر و شیر و چی خوردیم، باز زیاد شدیم مرضی ما.
د کابل د انتانی روختون شمیری خی چهار میاش نجدی شل کس پایوانی مورخه اخته ناروغان دغه روختون ته وروړل کیږي. دغه ناروغي له یو حیوان څخه بل حیوان ته لیږدیږي او په انسان کې د وړاندوینې وړ نه ده. باید از شیر و محصولات و لبنیات که پاسترایز باشه، صحی باشه باید استفاده بکنیم. در ضمن از گوشت حیوانات که مصاب به عامل بروسیلوز که بروسیله ها می باشه و از گوشت های منتن باید استفاده نکنیم. گوشت ها از حیوانات اکثرا باید تحت پوشش قرار بگیرن که اونا باید واکسین بگیرن. دلته د کرنې او بولګولو مالداری وزارت انسانانو ته د دې ناروغۍ د مخنیوي په موخه د 200 کسانو له لورې د 1.5 میلیون افغانیو په لګښت په ټول هیواد کې حیواناتو د واکسین پروګرام پیل کړی دی. در مجموع به در حدود 700 نفره ترین کردیم که یا امی تطبیق آموزش های لازم را برای تطبیق واکسین در مرکز وزارت زراعت آموختن که اینا در تمام افغانستان و کلینیک های ساحوی ما اینا اعزام شدن و اینا به شکل ثابت و سیار اینا واکسین خود تطبیق میکنن. واکسین نکرده بودم زیاد مالا می تلف میشه، دال که واکسین میکنن تلف نمیشه. د کرنې اوبو لګولو او مالداری وزارت د شمیرو پر بنسټ تر اوسه 13.8 میلیونه څارویو ته د حیواني مورقي واکسین تطبیق شوی او په ټول هیواد کې د دې ناروغي 130 روغتیایي مرکزونه فعالیت لري. د خبرونو دوام تر لنډې دمې وروسته. خبرونو دوام در روان کال د نوبل جایزه د داعش پخوانی خزینه زندارین نادیا مراد او په کانګو واد کې جرایي ډاکټر دینسته ورکړل شو. اوس مهال نادیا مراد د ښځو پر وړاندې د جنسي تاوتریخوالي پر ضد مبارزه کوي. نوموړی خپله جایزه و اقلیتونو او ښځو ته ډالۍ کړه چې د جنسي تاوتریخوالي قربانیانې دي. د نوبل کمیټې سږ کال د نوبل د سولې جایزه له عراق نه نادیا مراد او له کانګو نه دینس موګواګا ته ورکړه. د جایزې دواړو ګټونکو د ښځو پر وړاندې د جنسي تاوتریخوالي د پای ته رسولو په برخه کې کار کړی دی. خو نادیا مراد هغه څوک ده چې پخپله یو مهال د داعش جنسي مینځه وه او له خوشې کېدو وروسته د ښځو د حقونو په فعالې بدله شوه. نادیا په 2016 کال کې د ملګرو ملتونو د سازمان له نشه یي توکو او جرمونو سره د مبارزې د ادارې سفیره شوه. هغې هماغه مهال د ملګرو ملتونو په عمومي غونډه کې د داعش د جنسي تاوتریخوالو او تشدد د پای ته رسولو په برخه کې پر کنکارۍ نیوکه وکړه. فإذا كان قطع الرؤوس کدا سرنو غوچیدل جنسی مریتوب پر ماشومان او تیری او د میلیونو تنو بزای کدل تاسو خوځښت نه کوي نو څه شی به تاسو حرکت کولو ته اړباسي. یوازې تاسو د ژوند وړ نه یاست، موږ هم د ژوند حق لرو. د ملګرو ملتونو سازمان او د بخښنې نړیوال بنسټ نادیا مراد او دینس موګواګا ته د دې جایزې ورکول ستایلي دي. مونږ د دوو عادي وګړو په تړاو خبرې کوو چې وی خو ده عادي انسان کولای شي خورا لوړ کارونه ترسره کړي. هغوی داسې سیاسي هوډ ښودلی چې په خپلو سیاسي مشرانو کې نه ګورو. نادیا په 2014 کال کې کله چې د عراق په سنجار کلي کې یې ژوند کاوه پر دغه ښار د داعشیانو د یرغل شاهده وه. داعش د نادیا د مور او شپږو ورونو په ګډون د دغه ښار 600 اوسیدونکي وژل او د ځینو رپورټونو له مخې زرګونه یزیدي ښځې او نجونې یرغمل ونیولې چې نادیا هم د هغو په ډله کې وه. نادیا تر جنسي مریتوب او نورو ربړونو وروسته په تیښته بریالۍ شوه. لنادی وړاند خپل کار ته دوام ورکړي څو ټولې هغه نجونې چې له داعش سره دي خوشې شي. موږ له داعش سره هر ډول ربړونه لیدلې او غواړو چې دا نجونې خوشې شي. نادیا مراد په خپلې ټویټر پاڼه لیکلي چې دا جایزه لږه کوي او د جنسي تاوتریخوالو قرباني شویو ښځو ته ډالۍ کوي. هغه له نړیوالې ټولنې غواړي چې د داعش ډلې له منګلو نه د یزیدي نجونو د ژغورلو لپاره هڅې وکړي. د خبرونو دوام تر لنډې دمې وروسته. د هم اقتصادي خبرونه. د کانونو او پترولیم وزارت د بدخشان د سرو زرو د کانونو تړون او د بلخاب د مسو کان دو ګډو شرکتونو ته وسپارل. د کانون وزارت د معلوماتو له مخې دغه شرکتونه به په راتلونکو دریو کلونو کې د کانونو په اکتشافی برخه کې څه باندې 80 میلیونه ډالر پانګونه وکړي. اخوا پر روښانتیا د څار سازمان وایي دغه تړونونه د قانونو له پخواني قانون سره په ټکر کې دي.
د بدخشان د سرو زرو کان او د بلخاب د مسو کان په 2012 زیږدیز کال کې داوطلبۍ ته وړاندې شوی و چې د کانونو وزارت د چارواکو په وینا هغه مهال دوه نړیوال شرکتونه له خپلو کورنیو همکارانو سره توانېدلي وو چې د دغو کانونو ګټونکي شي. خو د دغو کانونو تړونونه د جمعې پر ورځ د امریکا په واشنګټن ډي سي ښار کې د مالیه وزارت او کانونو وزارت د سرپرستانو په حضور کې لاسلیک شوي دي. د کانونو وزارت د معلوماتو له مخې دغه دوه شرکتونه به په راتلونکو دریو کلونو کې پر دغو کانونو څه باندې 80 میلیونه ډالره پانګونه وکړي. تمامی پروسه ها به شکل مشخص طی شده و در این راستا امو قوانین نافذه کشور تطبیق شده و در این راستا ظرفیتی وجود داره که ما ارزیابی خوبتر بعد از اینمی قراردادها داشته باشیم. خود افغانستان د روڼتیا بنسټ له ګټونکو شرکتونو سره په 2 کاله ځنډ سره د دغو تړونو لاسلیک کول د قانونو د پخوانیو قوانینو پر خلاف بولی. ماده 16 فقره 5 میگه که تا 5 سال بعد اینا میتونن که قرار داده به دست بیارن. حال بیشتر از چند ماه نمیگذره که آقای نادری از سمت وزارتش استعفا داده و 5 سال تا حال پوره نشده. بنابرای کدام دلیل وزارت معدن میگه که این قراردادها به اساس قانون صورت گرفته؟ اولین بار حداقل در 15 سال گذشته بود که یک شخص یا افرادی که باعث ایجاد بروز تضاد منافع گردیده بودند قربانی سیاسی دادن، استعفا دادن به خاطر تعمیل احکام قانون و به خاطر رعایت احکام قانون. اخوا په دې تړاو یو شمیر نړیوالو رسنیو هم د کانی ادارو او د روڼتیا د څارې ادارې هغو شرکتونو ته چې د ښار جوړونې په پخواني وزیر پورې اړوند دي د دغو تړونونو ورکول د اندېښنې وړ بولي. خو د قراردادي شرکتونو مسؤلین د دغو خبرو په غبرګون کې ویلي دي چې ښاغلی نادری دغه تړونونه تر دې وړاندې چې د کابینې وزیر وي ترلاسه کړي دي. دا هم سپورتی خبرونه. د افغانستان فوټبال د غوره لیګ سیالۍ اووم پړاو کې فدا محمد صالح د هیواد سوداګر د شاین اسمایي د لوبډلې سپانسر شو. نورال په راپور کې د افغانستان د فوټبال د اووم پړاو غوره لیګ سیالۍ له پیلېدو سره هممهاله د هیواد یو سوداګر فدا محمد الفت صالح په دې خبرناسه کې ښاغلي فدا محمد صالح د هیواد له فوټبال فدراسیون سره د اوږدمهاله همکاري ژمنه وکړه. هدف ما همی است تا باشد از طریق فوتبال، از طریق ورزش برای وطن ما افتخارات کسب شود. یک تعداد زیاد جوانهای افغانستان تشویق به این شوند که رو به ورزش بیارن و از راه ورزش بتانند که مستر خدمت در آینده افغانستان شوند. علاقه مندی یاجی صاحب در عرصه فوتبال باعث میشه که ما را قوت ببخشه، باعث میشه که ما بتانیم سطح فوتبال افغانستان، پیشرفت های فوتبال افغانستان مدیون کمک های از این هستند. ټاکل شوی ده سکل د فوټبال لیګ سیالۍ د یک شنبې په ورځ د هیواد او تلوګلو په ګډون په رسمي توګه پیل شي. سبات د افغانستان فوټبال د غوره لیګ سیالۍ اووم پړاو پیلېږي. لوبې د یو ملت او یو غږ تر شعار لاندې د اتو لوبډلو په ګډون پیلېږي. یادې لوبې په ژوندۍ بڼه د لمر ټلویزیون، آرمان او اراکوزیا راډیوګانو څخه خپرېږي. د هیواد د فوټبال فدراسیون مسؤلین په یوې خبري ناسته کې د هیواد د رحماني بنسټ د فوټبال لیګ د اووم پړاو سیالیو لپاره د چمتووالي خبر ورکوي. ټاکل شوی د دغه سیالۍ سبا د شاین اسمایي او موج های امو لوبډلو ترمنځ د ماښام پر 6 بجو پیل شي. یگانه سرگرمی که برای ملت ما هست یک سرگرمی بسیار سالمه که داره فوتبال هستن که خوشبختانه این مسابقات از طرف شب دایر میشه. به خاطر اتحاد، همدلی و اقتدار ملی در افغانستان به این مبنا بیشتر فوکس شده برگزار شود. ما تصمیم به این گرفتیم به هر شکل ممکن بگذاریم که لیگ بخیر برگزار بکنیم. د هیواد د فوټبال لیګ سیالۍ هر کال د اتو لوبډلو شاین اسمایي، د میوند اتلانو، سیمرغ البورز، اباسین څپې، موج های امو، سپین غربازانو، طوفان هریرود او قابل هندوکوش د لوبډلو په ګډون ترسره کیږي چې تر دا مهاله د کابل استازي لوبډلې شاین اسمایي د څلورو اتلولیو په ګټلو سره د دې سیالیو د ډیرو لوبو د ګټو ریکارډ لري. دغه سیالۍ له لمر ټلویزیون او آرمان او اراکوزا راډیوګانو په ژوندۍ بڼه خپرېږي. داو خبری ساعت خیلی چلی.